د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون یو ځل بیا د پاکستان مرداره قواره ښکاره کړه. د سلام په وړاندې کولو سره یو ځل بیا درته یو نوی ویډیو ته ښه راغلاست وایمه. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون وایي چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د کارتارپور لارې د خلاصون لپاره په وار وار هند ته زارۍ وکړې، خو په چمن باندې پر خپله چوپ دی ځکه پښتانه زیانمن کیږي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون وایي چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د کارتارپور لارې د خلاصولو لپاره په وار وار هند ته زارۍ وکړې چې دغه لار خلاصه کړي، تر دې چې پرون دغه سوداګریزه لاره خلاصه شوه، خو په چمن کې دا څو ورځې لارون هم شوی ده او لاره تر اوسه پر خپله بنده ده. نوموړي وایي پاکستان ته حتی تر پښتنو د دوی دښمن هندوان هم ارزښت لري او د پنجابیانو د ګټې لپاره ورسره هر راز اړیکې پالي، خو د پښتانه په ځلونه چیغې ورته وهي چې زموږ ټوله سوداګریزه راشه درشه د فرضي کرښې له برې غاړې سره ده. په ورته وخت کې د پښتون ژغورنې غورځنګ بل مخکښ مشر علي وزیر د چمن لاریونوالو ته پر خپلو څرګندونو کې ویلي دي چې که پاکستان د چمن لارې تر راتلونکي 2 ورځو خلاصې نه کړي، دوی به خپلو لاریونونو ته لمن ور وغځوي او پرلتونه به پیل کړي. پاکستان په سیمه کې د ترهګرۍ په ګرم بازار کې لګیا ده او وخت نه وخت د همدې ترهګرۍ سالارۍ له امله د ډیورنډ تپل شوې کرښې په اوږدو کې ژوند غوښتونکي او د لوی افغانستان ارمانجن پښتانه ځي او په مرموز ډول په شهادت رسوي. په وروستیو څو کلونو کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د پاکستان پر وړاندې راپورته شوی ده او هڅه کوي چې د پښتنو لپاره مبارزه وکړي چې پاکستان ورسره په دې برخه کې هم ظلم او زیاتی جاري ساتلی ده. د چمن تجاران او ځایي خلک وایي چې د پاک افغان تجارت ترڅنګ د دغه پوله د ځایي تجارت لپاره هم پرانیستل شي او په زرګونو بېروزګاره شوي خلکو ته د بیا د کار روزګار اجازه ورکړل شي. احتجاج کوونکي له تېرې یوې اونۍ راهیسې د چمن او سپین بولدک ترمنځ لویه لاره بنده کړې ده چې یوازې له کبله افغانستان ته د بهرنیو ځواکونو لپاره د لوجستیک سامانونو د کانټینر لارې او نورو خوراکي توکي هم بند کړي دي. منظور پښتون د همداراز پر خپلو څرګندونو کې ویلي دي چې د چمن د خلکو له اوږدو اعتراضي غونډه سره بیره بیا هم پاکستاني ریاست چوپ پاتې ده او نه پرېږدي چې د چمن په اوږدو کې له برې پښتونخوا سره پرتې دروازې خلاصې شي. له ټولو دوستانو نه مننه کوم چې ویډیو مو راسره تر پایه ولیدله. که چیرته تاسو هم خواږه نظرونه لرئ نو حتما یې راسره په کمنټ کې ولیکئ. که غواړئ له همداسې تازه او دقیقو معلوماتو خبر شئ د پښتو اپډیټ چینل حتما در سره سبسکرایب کولی شئ. نور مو په پاک روسپارم، الله مو مل شه، خو وخت درته غواړمه.